بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو څنګه څنګه چې د پی ڈی ایم تحریک په مخزي د موجوده حکومت خلاف او د موجوده حکومت نه زیات د موجوده اسټابلیشمنت خلاف نو داسې ګڼل کیږي او داسې ویل کیږي چې اسټابلیشمنت لګیا دی او د پی ڈی ایم په جماعتونو کې ټول پول شروع کړی دی. دغه سلسله کې تاسو ته معلومه ده چې مولانا شیرانی د پزورمان خلاف خبرې شروع کړې وې، هغه ته سلیکټډ ویلې او په هغه تنقید کړی و، په مختلفو موضوعاتو په مختلفو معاملاتو کې په هغه تنقید کړی و. دین علاوه دې سره یو بل ملګری ګل نصیب خان او مولانا شجاع الملک او حافظ حسین احمد خوړان د کوټې جلسې نه وروسته په نواز شریف باندې تنقید کړی او د هغې نه وروسته هغه د ترجمان دی د پوزیشن نه یا د عهدې نه لرې کړی شوی. اوس تازه ترین خبر دا دی چې دغه څلور واړه مشران چې کوم دي هغوی فیصله کړې ده چې په 29 تاریخ په اسلام آباد کې اجلاس کوي، میټینګ کوي. او دی مخکې هم شیرانی صاحب یو هفته وړاندې ویلي وو چې دی د جمعیت علما اسلام پاکستان په نوم باندې جماعت چې دی د هغې دفتر یې په ټول پاکستان کې خپلو حامیانو ته امر کړی او یا هغې ته مشوره او صلاح ورکړې وه چې دفتر دې کلاو کړي او تنظیم سازي دې شروع کړي. نو په 29 باندې دی اجلاس کوي په اسلام آباد کې، دی څلور واړو اجلاس راغوښتی دی، خپل هم خیال خلک یې رابللې دی او داسې ګمان کیږي چې دی به د جمعیت علما اسلام پاکستان په نوم باندې د سیاسي جماعت مخکې بوتلو دپاره هڅې کوي. دغې نه وروسته دغلته عمومي اجلاس کې د اجلاس نه وروسته به پریس کانفرنس کې دی خپل لای عمل چې کوم دی هغه به خلکو مخې ته راوړي. اهم خبره چې په دې موضوع کې ده نو د زیاتو خلکو دا خیال دی چې د دې شاته د پاکستان فوجي مقتدره ده یا ملټري اسټابلیشمنت دی چې هغې غواړي مولانا فضل الرحمان صاحب په دې طریقه باندې کمزوری کړي، د هغه جماعت مات کړي. خو د دې کسانو د څلور غڼه کسانو بدنصیبي دا ځل دا وه چې شیرانی صاحب کلم اختلاف کوو پریس کانفرنس یا انټرویو چې هغه ویبسایټ ورکوله نو په هغې کې په فضل الرحمان صاحب د تنقید سره سم هغه د اسرائیلو د تسلیمولو خبره کړې وه. او کله چې او بیا چې څنګه د پریس کانفرنس وکړو یا انټرویو ورکړه، د انټرویو راتلو سره سم د منټونو په حساب کې د حکومت چې کوم ترجمانان دي نو هغوی په دې باندې تبصره شروع کړو، هغې ستایل شروع کړو. نو د دغه دوه ټکونه خلک ډېر فوري خبر شو چې د دې شاته ګنې بل څوک دي او دا یو سټیج دی یا اسټابلیشډ غوندې پینامینا دا یا عمل دی. نو دغه د شیرانی صاحب په والا او دغه د ملګرو دغه د خیال خلکو هغه څلور ملګرو بارک بن سره دغه لنډ شان خبر شریکو د وخت را کول یو جهان مننه.